دغه شان یو واقع شو و د نړیر کال مخ کې 2011 12 کې او دغه شان یو سوزوکی باندې زو ولاړو مو دغه شان ناری مونږ والی او نن لس کال پس بیا هم ناری وو. فرق صرف دومره راغی چې لس کال مخ کې تیر شو او زمونږ هغه بیخی ځواني رورو بوډوالی طرف ته روانه ده، خو مسله او په غزه باندې ولاړه ده. د زمکه په مخ باندې چې څومره ګناهونه کیږي، د شرک نه پس زما په نیز د ټولو نه لویه ګناه هغه د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ای پشان کې ګستاخی ده. او مونږ په دې باندې ځان ډېر نه خوشحاله وو چې ګنې مونږ راپاسو، مونږ د خپل نبی پاک صلی الله علیه وسلم د حرمت حفاظت کوو، دا ذمہواری الله پاک په خپل لاس په خپل اغسته ده. صرف پدی خبرو مونږ لګ ازمائی، باقی د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا غید حرمت، دا غید عزت، دا غید تقدس حفاظت الله پاک پخپل کوي. خدا سے واقعات چې راشي نو دا مونږ ته او ششه دا مونږ ته پکې مخامخ خپل مخ وګورو چې زمونږ حیثیت نن دیونیم عرب مسلمانانو په دنیا کې سره آیا دا بے حرمتی دا غین پا غلطے بانے کی گئے و گدا پا قص گئی. دادا سے او قبیح عمل دے چھ پدے کی دا پدے کی دا مفے پدے کی دا درگزر گنجائش نشتا او پدے بانے دا طول مسلمانوں غالوں میں ملے کی گئی، نہ صرف آغا مسلمانوں چھ کم پا ہندوستان کی دی بلکہ وہ سرا زمنگا دا طول دنیا دا مسلمان او وہ سرا دا دنیا دا مسلمان دا بادشاہاں دا حکمرانان غالب پینی ولی دا چمنګه یونی عرب مسلمانانو او زمونږ په موجودګۍ کې زمونږ د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخی کیږي، نو زه دا یم چې دا مزمت هم لازمی صدا دا زه بالکل د دې حیثیت نه کوم، خو د ملګرو د جذباتو او اظهار او چاہے مونږ به مزمت کوو ټول عمر به مزمت کوو، نو زه دا دارم چې د مزمت نه اوس د مرمت و خراغی او هغه به څنګه کیږي. هغه بدا سکیږي چې سوپر مدا خپل ځان نه مضبوط کړي، سوپر مدا خپل ایمان نه مضبوط کړي، سوپر مسلمان خپل ځان نه پجندل، خپل نبی پاک صلی الله علیه وسلم تور طریقو باندې عمل شروع کړي، هغه نه مضبوطی کړي، هغه نه راتنګ کړي، سو نه پیدا کیږي چې دا سه واقعیت په دنیا کې بنش دا بدی نور سیوا کوي او په قص سیوا کوي زما استاد خفقان په پاره سیوا کوي. اولنۍ مطالبه مونږ د شرګون د پرس کلب ده دی یو زبردست پروگرام چې کوم دې د فورم را کو چې هندستان د هندستان وزیر اعظم دې مونږ د خپل خبره کمزور نه ګڼو، بشک دلته مونږ کوم خلق نه ولا خدا ترجمانی مونږ د عربونو او قرآنو خلقو کو چې هندستان حکومت دې په دې قبی عمل باندې د دنیا د ټولو مسلمانانو معافی وغواړي. نریندر مودی دې د هندستان او د ټول دنیا د مسلمانانو معافی وغواړي او بیا دې د خپل حکومت دا مسلم کش پالیسی بدلی کی په دې خبره باندې دې د دنیا مسلمانانو را او مالا او تر سترګې نشي تورولې چې دا دوه قبیل انسانان چې د زمکې په مخ باندې ملوان دي چې دې موږ د پاټان نور کړه یا موږ په دې باندې پرچاو کړه دا د بی جی پی د حکومت پالیسی دا مسلم کش پالیسی دا دی خو چې کوم عملو کو د دې لیډر مودی د نن ډیر کال مخکې په ګجرات کې په زرګونو مسلمانان شهیدان کړي دي او د دې په وطن کې دا عمل کیږي او صرف دا نه بلکې څوک داسې عمل کوي شا په شا په لاس حمله باندې ټپي موت له دا سوچ پکار دے چې دا سے عمل کی یہ داخل ہو لکے گی دا پدے ہو لکے گی جن مسلمان دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پشاہ مانے غیرت کی پکار دے چا غیرت کو دا دینا زیاد پکار دے خو آیا دا غیرت صرف چاہو چہارا ہو جلسو پر محدود دے کنامل و بحبل جن کے دا غیر تعلیمات راولو کنرا ہو جسو پر ماہو دا غیر بسنت مانے عمل نہیں کرے دا خپل ملکنم نے مضبط کری دا خپل طور طریقیم نے ٹکڑی منگ ترائے پورے با دنیا کے دا شان سے جنرہ رسوا کرزو زمان دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم استاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا حرمت حفاظت خوال لوگ با پخپل کی اگر پا ہر طور کے ہو یو نو غلام رسول اللہ عزمان دا سے پیدا کی دا غازی علم دین شہید پشان چبر آپاسی اور دا غیر بلون خاتمہ با کی خما و تالے دا سوچ پکار دے چھ 75 سال خود دے پاکستانو شو پکار خدا وا چھ دا دنیا پا بر گوٹ کے چھ دا سے عمل کی گی زمان استا دے وطن زمان استا دے پاکستان دے جمی طاقت دے ایمان بطاقت پوچھ بانے
حدیث پند اسکرو حل تناستی دا کم از کم پچاس ساٹھ کروڑ مسلمان آئیو اور زمون اچھا دوم رستر کا نسو دی پکارا چی بیگارا میں پدی سو چکو چی مونگا دیو دوم را دیر شو زمون اچھا یہ رسل کنے کی گی چی حضر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با پخبل اللہ خبر او فرمائے لہ وچی او دار بدا سراشی چی تاسو بد بیشمار ہے دیر زیاد بے خطاسو بد کفار چی کم نستر کا نسو دی دا غ دور دے نارا تکبیر اللہ اکبر خبر بانی سیاست کی اللہ دے ہدایت نصیب کی خدا نے دا پاکستان دا مسلمان دا پارا اور زمان طول پارا لما ہے فکریہ دا چھ مسلمان مسلمانانی و نبی پاک زمان دا طول پا شریک دے قرآن زمان پا شریک دے لگی دا حرمت حفاظت زمان طول بانی لازم دی خود پروگرامو لگی کہ نبیل بیل کی جمعیت ازان لگی جماعت ازان لگی پیپل ازان لگی مونگ ازان لگو دمرا پا مونگ اتفاق نشتے دا خبرہ دے دا پارا کم چھ پدے بانی مونگا اور دا نمال کا قابلین سو چکی چھ باز ادا سے خبرے خود پدے وطن کے پرے رہے کنا چھ باغے بانی خود کم از کم راہوک شکنا مونگا کیوں عمر دا یوبا دا جامیر شہو پدے شرکل کے پدے تخبے کے مردان پی خور اسلام آباد اور اسے نور خارونا دا ہر اپا تیل تماعات شو کیوں لے اللہ پاک اجر ور کے خدا عرف رکھ پہ اوزین شہو اسے نوخن بکڑے بہرحال زبا دخپل ذاتی واقع بیان کم آگا ٹیم زلہ پا سیاست کم نوم جو طالب علم ہوما دا 2006 خبرہ اور دا غزے کے او ظلم شے ہو پا ڈنمارک و پا نیدرلینڈز کے ہم دا شان دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا شان کے گستاخی ہو شوا اور پا دے طول ملک کے مسلمانان رو تا احتجاج شروع گنا احتجاج چا پورا مانی خود ٹک دا خوکتے احتجاج کے اس سیزے نو تو خدا ہی ملون گاڑے نہ سیزے تو خدا خپل پختن مسلمان رور گاڑے سیزے دا غد دکان رانے و در شان پتا کال کے رو تو خپل اٹھنے من گو سیزے زنو جواب ما پی خپل سو چکو آغا زمانہ کی بما گیر و بریت نساتن پا دے مخ بدا اجامت کریم مگری او پدی خپل اوجا کی ولارو میں شیشی تا میں مخامخو کا تو جدا بلیڈ میں سنگ رم کو نسوچ میں کو چی اگر خو بے حرمتی کئی خو زکم دا حرمت تا قدس ساتا ما چی زر اخپل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا مخ مبارک اگر خائص او خپلو دا یو نبی پا اسلامی ننے کے دا انسان پا تاریخ کنے پادشاہ جدا اگر گیر مبارک نوا نمائی آیا تا زین صاحب کم دا جد اخپل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت سر مزاق مکم دا روز وچی زمان دا احتجاج رنگ داو چھ ماغا بلیٹ کی خود و اگر کریم میں نمخ نبین زل انزو تا اسم دا درخواست کم زیاد تر نوجوانانی ہے تا چھ سنو دا کہ گنا دام کافی دا دے اخپل ملک کم از کم نقشہ بدلون دا پار چھ زلون نا پر سر اوکو چھ سن آگی ظلم کی دمرا بمون اخپل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنت راٹنگو صرف گرے پر خودن نہ دے لاخی و مثال دے سرد گیر اللہ خلق دخل کو قتلون نہ کی دخل کو ریپس نہ کی دما پر خپل وطن کے بل روز ذکریا ایکسپریس کے ددے وطن نہ بچے سر پریل گاڑی کیوں دریل گاڑی ملازمین و اجتماعی ابرو رزی کڑے دا مودی راغلا او کرا دا اسرائیل وزیر اعظم او صدر راغلا من کے خپل اختیار دا زکا غیر راضی او زما استاد زمون دا مذہب او زمون دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا حرمت بے حرمتی کی زما په خیال چې مونږه ما خو دغه نتیجه را ایستیدم چې کله دنیا ته دا میسج لاړ چی کل تر دے قوم دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بے حرمتی کے دے نوخ پر مذہب طرف کر آزی دی نوخ پر معاملات ٹکی دی نوخ پر ایمان مضبوطی بے با دی پکارا خلا رشی گنی طاقت خود اثر دم رم نشتے چلا شو پر بل ملک داگر تا پوسو کے آگا ہوں پر خپل ملک بسے دا خپل ملک تحفظ دا پارا پر من اسامہ پسے ابتباد پر راضی چلا اسامہ آگا روح مل تکی نو راضی اس طاپ ابتباد کے سرد بٹین راکو دے گی شام خبر آگا زمان دا پارا امان دا خپل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا حرمت دا پارا مضبوط ٹھوس اقدامات نشو غستے اسے چغے وہ بے خپل کرن تزو دے من صفا دا دے او دس صفا دا جد خپل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا حرمت مضبوط تا پوس نشم کولے زو دا ٹول ملگری اپریشیٹ کوم چاچے دا اقدام اچت کو پرنو ملگری را غن شوی ننم جماعت اسلامی غنڈا و شوی ننم تحریک انصاف ملگری مو را غن شوی نور زینو کی مم را غن شوی اللہ دا ٹول عجر ورکی اور اللہ تعالیٰ دے مولا غصو جو فکر راکی چیز مونگا استاسو دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ای پشان کی بے حرمتی کی گی نظمون دے جمدی پاتے کی دو بے اصف ہے دادا اور آیا دادے موجودہ حکومت لے پکار نہ دا چی پس سخت الفاظو کے پس صحیح طریقہ دادے
التا کی مزمت موشی او دغه مرامت او انتظام موشی او په خوې متحده کې پدې باندې आवाज چې څنګه چې عمران خان سب کړه وزیر اعظم او دا سه واقع او شو نو په پاکستان کې په انټرنیشنل نتورک باندې کې نو دنیا ته او سپیچ کو او بیا امریکا ته لاړ او یونایټډ نیشنز کې په خوې متحده کې عمران خان پدې خبرو کړه پدې سیاست نه کوم با ملي خبره ته کوم او په 15 مارچ باندې عمران خان او تحریک انصاف حکومت کې دا یو سټیپ څنګه واغس یو عالمی کامیابی په پوره دنیا کې پاکستان په نوم باندې چہ ہر کال 15 مارچ با دا دنیا پسطح اقوام متحدہ کے دا اسلام پا حق دے اور دا اسلام دشمنے خلاف پا اورز منزلے کی گی دا اسلام افوبیا خلاف دا سے عملی اقدامات پکار دی نظر شہباز شریف نا دا دین زنا دا ڈیمانڈ کون چھو وزیر اعظم دے نمارا خود امبل تا وزیر اعظم پا کرسے با لے راسے دا بائیس کرو عوامو دا وزیر اعظم پا کرسے با لے راسے امپورٹر دے خوبیم دا وزیر اعظم پا حدہ ناسے تاثر اشاد دلدیمی تا غد دے تاثر اشاد الرس اتنے دا فوج دے تاثر اشاد جدینو دا دنیا دنیا غلامان رسول موجود دی 22 کرو عوام سا بے غیرت قوم نہ دے خپچار اترے گا اور سخت خبر ہوگا اور دا مودی نے ڈیمانڈ ہوگا کہ مابو والا رکھو مسلمان نو پدبا ایسا اقدام ہوگا نو کیسا نہیں ندا دے مسلمان دبا میں مضبوط پیغام دا پاکستان نے اسلام آباد نے ملاو شی اور دا دنیا بس دا بڑا خبر ہو شی جدا ملک دے غیرت مند و خلق دے صرف دے عمران خان پورے نرا دا دے وزیر اعظم پا کرسے پا پاکستان کے جسو کم کینی کاغے عمران خان نہیں کہ شہباز شریف ان کو بڑے ہو کبڑے تسو کم کی نہیں اب دا حرمت رسول اللہ پارا خمس بوتا وار چتائی تو سوئے مرگری تو سوئے قرارداد سرا تو دے مطالبے سرا مرگری ہے کنا جدا پاکستان حکومت دے دا دنیا پسطہ پہ متحدہ تراشی اور دا دے مزمت موکی دا مرامت انتظام دے موکی اور دا اسلامی اور ایسی کانفرنس دا ہنگامی اجلاس ترا ہوختو سیدی زنم دا دیمان کم زگ دے اسمبلی کے نیم گندا خبر ما اسمبلی بخورم کرو یا خود دا اور ایسی استبان با قصہ ختم کا اور خام خواج دا اسلامی ملکون دا اور تنظیم دے نبیا بکار دا چھ پاکستان پا ہنگامی بنیاد بانے بلاول بٹو سے بلاش شی زمون وزیر خارجه ده بلاول سب دلاشی او آل ده اگه ده خبر دیمان بکی چی پده مانه هنگامی اجلاس او ایسی او آل ده که خواه متاده که هنگامی اجلاس پا خواه متاده که منو وقتی شی یا غیر اوالی یا نر اوالی فو حکومت پاکستان نو پکار ده چی خواه متاده او او ایسی ددوان هنگامی اجلاسو کی او سنگی پا پاکستان که عمران خان صاحب دا افغانستان دا پارا یو نا دو اجلاسو نکنو یو پا دی اپریل کی یو لاغی نا دو میاشت مخ کی پا جنورا فروری کی نزو نا موجودو کنو دا دیران کن چو پا دی خبر بانے پا اسلام آباد کی دا ہنگامی او ایسی دا اسلامی ملکونو کنفرنس موقعیت کی او دا خبرہ را پرسے رکی او دنیا سر پدے بائن دا مطالبے او دا مکالمے ابتدائو شی جسے دا زمانگا پا دی دنیا کی دا اظہر رائے دا آزادے او خبرہ کی گی خود دا اظہر رائے دا آزادے او لیمٹ دے اگر لیمٹ دنے شکاس کولے تو کہ پر اندن کی یو حد پر او خبر کے تو پر اندن کی دا غی دا ملک دا اساس خلاف خبر نشی کولے پا امریکی کی دا غی دا سپریم کورٹ خلاف خبر نشی کولے پا وچن کنٹریز کے دے ہودیانو دا غی خلاف خبر نشی کولے چھ ہلو کاس کولے شوئے سنکی فہیم ہم ہوئے نو در آشان پا دے خبر آمانم اسلامی نویلو یو زی گرل پکار دی چھ پا نور خبر و قانون شتا چھ نشتا نو زمان استاد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا حرمت بانی قانون نشتا دا زمان دا طول پارا سوالیاں نشان دے چکر پا حکومت کیو پا ہر لیل بانی دا خبر مو چھتا کرنا شکر الحمدللہ دا پاکستان پا تاریخ کے پا ختم نبوت بانی طول ویا کار شوی یو دا بٹو سے پا وقت کی قانون پاس شوی چھ قادیانان نان مسلم ڈکلیر شو او دا عمران خان سے پا وقت کی قرارداد پاس شو چھ پا کمزے کی دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس مبارک رازی ہے اس رب خاتم النبیین لکھنے الحمدللہ دا کار ستا سوئے نوکر دا دے خادم پلا صلی اللہ تعالیٰ پر یہ سمجھے کہ کڑے مجھے مخکم دار سے کڑی مخی بے بیان کو کہری ستا سوئے ٹوڑے ہو میرے بانی دیر شکریہ حرمت رسول پہ حرمت رسول پہ اللہ صلی اللہ صلی اللہ مبارک علیہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم سبتن سے جدا سبتن سے جدا دعا کہ جی بانگنو ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين اللهم ربنا امين شكرا